ملګرو سلامونه نو واخلې بهریا ټاون په خبر ذکر اچي کې ما به لاهور تلاړم اوس بیا غلې ما په خبر تا زرا غلې ما په جی ټي روډ باندې تر نا فارم سره نږدې د بهریا ټاون چې کوم هډ افس ته دلتا داګه سره په خوا کې په یو ځای دفتر کې ناسې ما د خوشاله خبره دادا چې زما په چاپیر چل کې هغه خلک ناشتي څوک چې دلته راغلي دي یا د کراچۍ نه یا د لاهور نه یا د اسلام آباد نه او دلته په جی ټي روډ باندې تر نا فارم کې دلته شل دیرش څلیښ پنځوسو پورې دفتر کولاو شوي دي. یو خو د بهریا ټاون د کریډیبلټي یا د بهریا ټاون باقاعده په ګراؤنډ باندې د راتلو د دې نه لوی ثبوت بل نشي کېدی. دویمه خبره دا ده چې ډېر زر به موږ ته نورې خوشخبریانې هم راځي چې کوم انفارمیشن دي هغه لګیا دي ورو ورو روان دي. څومره چې زمونږ کلاینټ دي کتونکي دي هغو ته زه دا هیله ورکوم چې دا د پېښور یا د خیبر پښتونخوا فرچون چینجر پروجکټ دی. دا زمونږ د قسمت بدلوونکې منصوبه ده. نو په کار ده چې د دې خاورې د بچي په حیثیت باندې موږ دا څیزونه انکریج کړو. ما سره حافظ بلال صاحب ناست دی. حافظ بلال صاحب د لاهور نه راغلی دی. دی په خپله باندې په یو ای ټي کې د لیکچرر په حیث کار هم کړی دی. هلته هم بهریه کې کار کړی دی او اوس دلته راغلی دی. حافظ بلال صاحب وایي چې په لاره روانو ما پولیسو ودرولم تپوس رانه وکړو چې څوک یې. نو ما ورسره خپله پېژندګلو وکړه. نو بیا مې ورته وایي چې زه دلته بهریې دپاره راغلی یم. نو یې پولیس راته وایي چې په تاسو خو کیسونه دي. مې ما ورته وایي چې بیا مې ونسه که نه جیل ته مې وردنده کړه. مې پولیس وایي چې نه هغه خو زه تا نشم نسلی خو بهرحال موږ داسې اورو. نو دوی چې د ګپ شپ نه رستو چې ما سره دوه درې منټه خبرې وکړې. نو هغه پولیس راته وایي چې فارم نن سبا په څو میلاوي که موږ ته یو فارم میلاو شي. دا د بهریا ټاون کریډیبلټي ده. شکونه شوبې دا کنفیوژن دی دا به کلیئر کوو. بزنس د همت د جرأت او د کریج نوم دی او دا د صبر نوم دی. بہرحال حافظ صاحب سے بخبری کو حافظ صاحب آپ کو میں خوش آمدید کہتا ہوں پشاور میں اور دس از دا لینڈ آف ہاسپٹیلٹی دا لینڈ آف لو. ویسے لوگوں میں ایک ڈر ایک یہ بھی ہے کہ ہم پشاور میں گئے نہیں ہے اور وہاں پہ کسی نے ہمیں شوٹ نہیں کیا. دوسری بات یہ ہے کہ بہریا ٹاؤن کی جو نیوز ہے اس میں لوگ بھی کنفیوز ہے. کوئی کہتے ہیں کہ بہریا ٹاؤن نے نہیں آنا ہے, کوئی کہتے ہیں کہ یہاں پریس کانفرنس کسی نے کیا. تو آپ جو ہے آپ وہ بیسک انفارمیشن آپ کو ہے, آپ نے وہاں پہ بھی کام کیا یہاں پہ بھی آپ آ گئے, تو بہریا ٹاؤن کے بارے میں آپ لوگوں کو ان بریف کچھ بتائیں. دیکھیں بہریا ٹاؤن جو ہے وہ اس وقت ایشیا کا سب سے بڑا ایک ڈیولپر ہے پرائیویٹ جو کہ ایک ایسی کمیونٹی دیتا ہے جہاں پر اوورسیز لوگ رہ سکتے ہیں. مطلب زیادہ تر آپ دیکھیں گے بہریا ٹاؤن لاہور میں یا بہریا ٹاؤن پنڈی میں تو اوورسیز لوگ اس لیے زیادہ رہ رہے ہیں کہ ان کے لیے زیادہ کمفرٹیبل انوائرمنٹ ہے. جی اب سیکیور اور کمفرٹیبل انوائرمنٹ از بیڈلی نیڈیڈ ان پشاور. اب اس کو ضرورت ہے اور یہاں پوٹینشیل ہے, لوگوں کے پاس پیسے بھی ہیں, لوگ خریدنا بھی چاہتے ہیں, بائنگ پاور بھی ہے. اب ہوتا یوں ہے کہ بہریا ٹاؤن پشاور آنے کے لیے کوشش کرتا ہے اور اپنا سلوگن دیتا ہے کہ بہریا ٹاؤن پشاور جلد آ رہا ہے. اب یہ اسٹریٹجی ہے کہ انہوں نے زمین کہاں پر بائے کرنی ہے, کب بائے کرنی ہے, کب اناؤنسمنٹ کرنی ہے. لوگ یہاں پر اتنے کیوریس ہیں کہ وہ کہتے ہیں ہمیں لاسٹ آنسر سب سے پہلے مل جائے نا, پہلے دن پتا چل جائے تاکہ ہم بس جائیں اور وہاں پر اس کے ارد گرد ہم اپنے کمرشل لے لیں, زمین ہم بائے کر کے رکھیں. تو کبھی بھی اتنا بڑا ڈیولپر جب آئے گا وہ پہلے دن آپ کو نہیں بتائے گا کہ میں کہاں پر آ رہا ہوں اور میں کہاں پر بائے کر رہا ہوں اور میں تاکہ اس کی ارد گرد کی زمینیں اس کے لیے مزید مہنگی نہ ہو جائے. اور اگر مزید مہنگی ہوں گی تو الٹیمیٹلی پشاور والے لوگوں کو ہی مزید مہنگی ملیں گی, اینڈ یوزر پہ ہی اس کا بوجھ پڑے گا. اب یہ ایک فینومینا ہے جس کو سمجھنا پڑے گا کہ بھائی ڈیولپر کیوں اس چیز کو لیٹ کرتا ہے, کیوں اس ٹائم پہ آ کے وہ کہتا ہے. اب جب تک بھی بہریا نے کہا ہے کہ ہم فلاں سٹی میں آ رہے ہیں, آج تک ایسا نہیں ہوا کہ وہ سٹی میں نہیں گئے. اچھا, یا اس سٹی میں پروجیکٹ شروع نہیں ہوا. ویری ٹرو. ایک یہ آپ پچھلی اس کی ہسٹری دیکھتے ہیں آپ کے پاس بڑا سمپل سا ایک آئیڈیا ہے. پھر دوسرا آئیڈیا یہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ لاہور میں, پنڈی میں, کراچی میں, آپ تینوں بہریا ٹاؤن میں چلے جائیں, آپ کو صرف وہاں ایک ہی ایڈورٹیزمنٹ نظر آئے گی, بہریا ٹاؤن پشاور. پورے پاکستان کی ریئل اسٹیٹ نیچے ہے. کسی اور شہر میں بہریا چاہے بھی تو اتنی انویسٹمنٹ نہیں اکٹھی کر سکتا, اتنے کلائنٹس نہیں ہیں کیونکہ آلریڈی ان کے پاس یہ فیسلٹی ہے. ایک بڑا شہر جس کے پاس یہ فیسلٹی نہیں ہے اور پیسے بھی ہیں وہ پشاور ہی ہے. اچھا, تو یہ دس از دا بیسٹ ٹائم فار بہریا اور پشاور. اچھا, آپ نے ایک بات کیا حافظ صاحب کہ یہاں پہ بزنس بھی آ رہا ہے, پیسہ بھی آ رہا ہے اور بزنس کمیونٹی پشاور کے لیے, پشتون بھٹ کے لیے یہ کس طرح فرچون چینج ہے؟ دیکھیں ایک پورا شہر بسنے جا رہا ہے,
एक शहर एक घर शुरू हो जाए तो आपकी 10 इंडस्ट्री स्टार्ट हो जाती है। अब ये पूरा शहर बसने जा रहा, और आप ये देखिए कि टॉप क्लास का, मतलब उसका कोई कंपेटिटर ही नहीं है जिस लेवल की यहाँ पे डेवलपमेंट आ रही है। और दूसरी अपॉर्चुनिटी ये है कि बिल्कुल एक इंक्लाइंड की सिचुएशन बनी है आपके पाकिस्तान में, रियल स्टेट का बिजनेस नीचे है, और पिशावर के पोटेंशियल की वजह से सभी रियल्टर्स की जो तवज्जो है वो पिशावर की तरफ है। तो होगा यूं कि सारी इन्वेस्टमेंट पिशावर की तरफ आएगी। जिस दिन से बहरिया टाउन पिशावर लॉन्च हुआ है यहाँ पर, आप वो डेट निकाल लें और आज की डेट, पिशावर समेत सभी जगहों की रियल स्टेट की वैल्यू नीचे गई। एग्जैक्टली ट्रू। वो क्यों गया? यहाँ पर तो मैंने सोना बिकते देखा है, डॉलर बिकते देखा है, जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट की भी थी, सिक्योर बिजनेस नहीं था पिशावर में कोई खास, तो वो गोल्ड और डॉलर्स को बेचते हुए फॉर्म लेते देखे। उसकी रीजन ये थी, डॉलर भी नीचे जा रहा है, गोल्ड भी नीचे जा रहा है, रियल स्टेट भी नीचे जा रही है, तो जिसके पास पैसे पड़े हैं कैश, वो कहां पर ठीक इन्वेस्ट करे। सही, उसकी ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी। थैंक यू ऑफिस साहब, थैंक यू सो मच। खदर मनो दा द पेखवर खुशहाली दा دا پختنو خوشحالی دا دا حافظ سیب نما پیجنو نده ما پیجنی دا بحریه منگ تا سپارخت دی خیگڑی دی چه اس بدا خلق رازی نوزو منگ بسر دا جامع پور دو مددیشی انگریزی بومور و ملگرو دا دنیا طول دا منگ یو شریک کور دی بکار دا چه هر سڑه منگ انکریج کو ذات پات رنگ نسل دا دیسی زنو نراتیر شو با هر حال دا خوز منگ دا لاهور حافظ سیبو خپل دی پختون انیس سیب تا ورا شو اسلام آباد مو پیخور تر راغلی تاسو بس ویل غواړی جی ورے کا تاسو ورے اوم د دې پختنو انویسټمنٹ په دوبه کې مشتا او د دې پختنو انویسټمنټ په گوادر کې مشتا جی د دې پختنو انویسټمنټ چې کوم دی په لاهور کې مشتا اسلام آباد کې مشتا په کراچۍ کې مشتا د زدې د دا خبره کوم چې تاسو لاهور کراچۍ اسلام آباد دوبه او گوادر ته تاسو خپل خور ته بیگ ته مونږ روان دي نو انته خو د تاسو نه ښکاری دلته باندې په ګراوند باندې ښکاری دلته یو نوی ښار جوړیږي نو لہذا اون دلته کې بلیر ٹاؤن کے داوس فرسٹ پیجز دی تو جو سمر انویسٹمنٹ پولی سے اون دا رائٹ ٹائم دے جو اس انویسٹمنٹ ہو گیا تھا۔ تھینک یو سو مچ انیس سیف ڈاکٹر سے پیو جملہ کے خپل درائے اظہار ہوتے سر سے اسی میں چھ افس سے سر دتا اس خبر اوپر منگا دتا ملاقات کو دا تم دا بڑے خوش قسمت ہے خبر الا چھ پی خبر کی دو نہ بزنس راو زمون خلے شری ٹول مرتبی دی لاہور تا پنجاب تا اسلام آباد تا بزنس اپرچونٹیز دا پارا او دا د دې نه خوش قسمتې خبر اسی کی دي چې دا اغه ځې خلک راغل په خور ته او دلته کې شي بیره شي ګوره هوټل زمون چلیږي زمون چلی مطلب باقی چلیږي زمون ټول خلکو ته چې کوم دی روزګار ملایويږي نو زه دا وایم چې دا ډېر د خوش قسمتې خبر ده چې به یې ټم په خور کې راځي نو څنګه چې ما سي بو چا سره چې د انویسټمنټ چانس وي د سر د کور وایښ باندې په کار کې خپل انویسټمنټ بل توسي دن کیو دي خوشاله اوسې ډېر مننه کومه قدر مونږ یوازنی مدا هم د دغه ویډیو فارمز اوسم پراته دي فارمز که زمانہ اخلي که د بل نه اخلي که د بل نه زمانہ غرض دارې چې باید چې ګټه د پښتنو شي د دې سیمو شي مونږ جنگونه ولید تر هغه مونږ ولیدا تاسو نور هم زمای کیوټیز ګورئ که په کراچۍ کې زمانہ د پښتنو د پرمختګ د ترقی خبره کومه که په لاهور کې ما که په هر دنیا ته زمانہ د عقل په بنیاد باندې مونږ فیصله کوو نور ما تاسو ته وایي په بزنس کې څوک 100% شور دي چاته نشي ورکولې انسان په خپل هم انسیکیور دی سبا له زمړ شما بل څوک مرشي خو د عقل په بنیاد زمنګ د ریسرچ په بنیاد باندې بهیا ټاون په خبر د دې وطن د خوشحالي د پرمختګ یو ډېر لوی زیره ده هغه خویندې میندې چې دا غولو پټې بشلې درې وي هغه رونه چې هغه به د کویلې په مزدورۍ کې د قطر په مزدورۍ کې د ټاټکي په مزدورۍ کې وو نو بحریہ ٹاؤن با پر لکاو خلکو تا روزگار ورکی امپلائمنٹ با ورکی زمانگا دا منڈا ہم پا دے دا چی دا لاہور نا دا پنجاب نا خلق رازی او بزنس کئی او دی ہم راشی ولی نا چی منگا پختنو تا پدے کی اپرچونٹی ورکو منگ تا ہمیو فائدہ ملاو شی لا فارمز شترے اس ہم موقع چر تتنے ندا آغا زیو گوری چی کم زی تاسو ٹرسٹ کولے شی سبالا خلق بے تاسو سر ولاروی اگر وی چی ونا گورا او سوری تکینا چی سبالا اگر سوری هم را کولیشی نوی اپ دیرس پم را کوما
د بهري چې کوم نوې خوشخبری راځي هغه هم درته ما دغه پروجیکټ پکار دا چې د پښتون بچی په هیڅ باندې دا مونږه پوزېټیو اپروچ دی ته وکړو نه چې هغه مونږ نور کنفیوز کوو مونږ سره انفارمیشن هم نه صرف خبره مونږه ګنده کولای شو بهر حال خبرې ډېرې کېدای شي وخت تر وخت به نور ویډیوز راځي ماته اجازه راکړئ خاد آباد او بریالي اوسئ